چې کله په سړی کې عجزي عجزي نو دې د الله بندګي ډېره ښه کوي. او د عجزۍ یو نښه دا ده چې سړی د غریبانو سره محبت کوي. چې کله دې سړی ولیدو چې هغه تکبر کوو په غریبانو باندې او ځان یې د غریبانو نه اوچت ګڼو نو پوه شي چې دې د خپل رب سره هم د تکبر معامله کوي. ځکه چې الله ته عجزي د هغه وخته پورې تا ته نصیب کېږي نه چې څوک پورې تا عجزه شوی پوره نه وي. او عجزي په ځان کې راوسته د هغې ډېرې نښې دي. یو نښه ده چې سړی د غریبانو سره محبت کوي. کار څومره پیسې د سره او کار څومره مالدار او جرم دا ژوند دی او رب الکعب چې ستا سره هر څه یي او ته د غریب سره محبت کوي او ستا راشه درشه د غریبانو سره یي او راشه درشه ستا د کمزورو خلکو سره یي مزه دا کوي مالدارانو سره خو ټول کیلي باسي. ځکه چې کله سړي ته د عزت نفس خیالي که نه او دروند سړی نو کله سړی چې خیر کړی دی مشره د مالدارانو خلکو سره چې سړی کینې نیسي لږ تردد کی سړی پوره مطمئن نه وي. ولې پوره مطمئن نه وي؟ چېرې کیدی شي د په زړه کې دی ته کیدی سبا دا دنیا ده کیدی شي د په زړه کې دی چېرې زما پیسو ته ناست دی زما خو خپلې ځاني زه خپله خبره وکړم زه د الله ځان له کمزوری بندې زما خو کله یو خو هغه مالدار ملګری چې هغه الله والی او ما ته پته دی چېرې دا سړی دیندار دی او ده ته هم پته دی چې دې کې دلته راځي د الله دپاره راځي. خو عام چې مالداران خلک کی د هغوی مجلس کې سړی کی سړی داس محسوسی چېره کیدی شي د په زړه کې دی چې دی ما ته پیسو دپاره کینی پاسي نو سړی بیا هغه چا خبره کوم چې چا سره د خپل عزت غمي نو بیا ډېر راشه درشه نشي کول. خو چې مالدار د غریب سره راشه درشه کوي دا عزت دی او ناشنا عزت دی. او نن سبا خو چې دوه روپۍ زیاتې وګټي یا تنخواه ډېره شي د ده خبرې بدلې شي. یعنی پرون فقیر ملنګ نن هغه سپین کاټن اچولی دی تنخواه یې ډېره شوې ده خاندي په هغه غریبانو پورې چې دی ورسره مخ کې یوځای په یو ټولګي کې نن هغه پورې خاندي هغوی ته طریقه خو نه وي مړ وي تاسو پوهېږئ نو دا خو ته هم نه پوهېدی مخکې یو کس خبره کوله مالدار وي چې یو مجلس کې لګیا و یاره وي هم غریب مالداره شي او درون سړی که مالدار که غریب یې ده خو یې درون یې خو ده چې مضبوط نه وي که نه نو دی کمزوری نو هغه وي یاره وي زه دې خلکو ته حیران شم سړی چېرته یو دانه مڼه وخوري ډوډۍ نه بعد چېرته یو دانه داسې لاسونه سره والو کیله وکړو اوس دا غټې غټې خبرې لکه خلکو غریبي ده هر سړی کله ډوډۍ نه بعد کیله او مڼه او مالټه خوړی شي تاله الله طاقت در کوي ته ورسره مرسته وکړه څه راوړه دې خلکو له ورکې چې خوري طریقه دا یاده کوي د محتاج سړي په مخ کې به د خپل حاجتونو پوره کېدو کیسې به هم نه کوي. ته درون خوی ده چې اسلام موږ ته پوهلی دی یو سړی غریب دی کور کې ایسی نشتی گرمی ده سخته کې او تو کېناستې یاره ایسی دسې مزه کوي او نوي ایسیان راوتلي هغه دا ستاسې طریقه شو هغه حاجت دی دغې ته زړی ورته کېږي کړېږي پسې بچو ته ضرورت دی ښځې ته ضرورت دی سړی دوی په مخ کې کیسې کوي سړی غریب فقیر ملنګ دی د ډوډۍ پیسې نشتي ته د هغوی په مخ کې وایي چې بچو له مې یاره اخترلو دا واغستو او یو دې پرله مې بچو له دا وکړو ما ورته وایي چې دې پرله غوا پوره حلاله کوي او ما دا ستا کار مناسب نه دی هغه سره دومره څه نشتي چې د اختر د شپې ډوډۍ پرې وخوري او تا که ته کیسې کوې چې ما بچو له لانی ځینې کپړې راوړې او ما ورسره ورته وایي چې مېخه پوره حلاله کوي دا هغه سړي کار نه دی چې هغه کې اسلامي ادبي او درون اصیل سړی د دغه کار نه دی بلکې داسې وخت کې سړی د دې حاجتمند سره ځان یو شان کړي چې دې دغه محسوس نه کوي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ویلي وو حدیث کې
یہ ورز ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ روانو او گئی سادر اچھوڑا و سریو غلام مداغ خادم اگر مکشان سادر اچھوڑا اچھاو تے ابو ذر دس قیسے دا سبس دوانو خیوشن کپڑی دا وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلیو چرا تاو سر چرا کم کمزوری خلق تی دوی لدر اخبرو جامون جامی ورکوئی نوزه چی کلم جوڑو جوڑو مدل وصر ازان لیوشان جو تا طریقه ده مسلمان خبرمی دا کولا چی دلی غریب سر دا محبت دا علا کیگی چی به انسان کسی عجزی او کدیر امگرد شی گره کدیر امگرد شی صرف دا یو تک امخی تیاز ساتا ستا دا تکبور دا ملا تیر بماتی چیز دا خور نپیده او دا منی دا قطری نپیده او کمامولی درد پا غوگ او پا غاق دراغ توبو نبوگی ایسو نیو منگ نو منگ بوری دا گٹی خبری مزه نکی عجزی ساده جون دا غریبانا و سرمین محبت رب العزت بلی کامیاب ساتی حضرت کیا حدیث کی رجی چی اللہ خستا سمرستر دی غریبانا نو دلا سکی کتی چی دا غریبانا اللہ تا پریادو نکی او اللہ دا بوی اگر پریادو نکی قبول کی نرحم پا طولو باندیوش دا زمان پا معاشره که دا خبر دا دیل می دا زور پا دیور کن پا دیزی که چی زمان دا معاشرین دا خبر او رکی دو وای پیسی میسی مساپری و سو کالو کی زان لپوخ کور جور که با نور بوری خاندی پر اون پقیر ملنگ و کیلی که وزرچا دواز سلام نکودن پر ان کوزر کی گرز اگر پا خلق بوری مزاک که تا پرون سی شئی او کتا مالدار ای خاندانی بیام سی شئی اسم نی کل من علیہ فان سچیری دا طول فنا کی دنگی دار سالنا تا پاتی